په افغانستان کې د جګړې له شدت او د ځینو ولایتونو له سقوط وروسته د امریکا متحده ایالاتو د خبرو له لارې د ستونزې د حل غوښتنه کړې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي د افغان جګړې د حل یوازینۍ لار خبرې دي او دوی به په دغه برخه کې خپلې هڅې ونه سپموي. افغانستان کې د روانې جګړې یوازینۍ حل لار د خبرو له لارې سولې ته رسیدل دي. امریکا به په افغانستان کې د سیاسي جوړجاړي لپاره د سیمې او نړۍ ښکېلو هیوادونو د اجماع جوړولو په برخه کې خپلو هڅو ته دوام ورکړي. بلخوا بیا د امریکا دفاع وزارت د افغانستان اوسنی وضعیت نازک او د اندېښنې وړ بللی او ټینګار کوي چې د امکان تر حده به په هوایي برخه کې د افغان ځواکونو ملاتړ ته دوام ورکړي. د افغانستان اوسنی وضعیت په سم لوري نه دی روان، خو افغان امنیتي ځواکونه دا وړتیا لري چې د جګړې ډګر کې برلاسه شي. د هغه صلاحیت له مخې چې موږ یې لرو او په هر ځای او هر وخت کې چې امکان وي، موږ به د افغان امنیتي ځواکونو په ملاتړ هوایي بریدونه کوو. د روان وضعیت څارونکي بیا روانه جګړه پیچلې، نیابتي او د نړۍ د زبر ځواکونو هیوادونو ترمنځ جګړه بولي او په دې باور دي چې د طالبانو او حکومت ترمنځ مذاکرات هم شخړه نشي حل کولای. ځینې بیا په دې باور دي که امریکا وغواړي د افغانستان جګړه په ورځو کې ختمولی شي، ځکه چې د افغان جګړې او سولې کلی له واشنگټن سره ده. که امریکا او د امریکا چارواکي وغواړي په افغانستان کې په یوه هفته کې سوله راوستی شي، ځکه جګړه او سوله هر څه دوی خپل په کنټرول کې ده. داسې دوی باید د سیاسي لحاظه ځینې خبرې کوي چې مثلا موږ ژمنې افغانستان ته سوله راولو، یا دوی خپله ستراتیژي مخې ته بیایي. یعنې کېدای شي دغه د سپتمبر پورې د افغانستان د سولې په نومه له کومه پروژه چې دوی لري دغه راغونډه کې راټوله کړي. پر امریکا نیوکې دا دي چې د افغانستان په تړاو له دوه درې ادرسونو خبرې کوي او د هر ادرس څرګندونې یې له یو بل سره په ټکر کې دي، چې له دې کار سره یې د افغانستان سیاسي وضعیت پیچلی او مبهم کړی.